جاتي هذي الخير إذا بنيم بارا ولا نخو مزال لا بخو ما كنا ستاتو خير نخرى كنا بس بس بيادا نيم بام بارا ولا سريا نو بس تيجد على عندي شركة خروا بجولة كوبوشي دا سپیرنه ده دا دی شوند تای وکوره دا سپیری شوندی نیولی زمیم چی دای وخری نو با دار جد لکه چی ماه وکوره خیال ده ده واتو خیال زوه چرتا بیگانه خوروا با پاتی پاگه چه تزان لشونده خوره که خور زدن اللاره ما از زمانه نو سباسه خوزا پس دا زده یعنی چرتا روان شوی بس ته پری ده چرتا روان ده ویم ده چه لوار خلق نی تیر کری کنه ده ده آسم آسم خرابه پری ده چه ده لوار خلق تیر کی ده ده ورش شابه کاشت هم کشابه پالنگ جور وای سرکو که پا توره سنگه پا خیار آقی پا خیار آلی پا بوگه واره اوی سوکی زما خیال جوړه ده نه پیژنده ما چې زه څوک یم زه ګلخان یم ګلخان وای چشمې مې نشه ځکه مې ونه پیژنده وای نستنګه خدشته کنه د خدایانه یک وخت څنګه مې نه پیژنی ها ها اوس مې پیژندې ته ما غی کنه چې درستلو کسان د ورځې لوړ تیرې ویم سر په بورکا په سر ترورې داسې چل راته خیا چې دا کوخان او هم بس وای دا ولی ویم د دې کوګی د لاسه ما والم خوړلم تانې تم لاړم او بې عزتم شم وای نو دا وستا په قسمت پرته ای وای نو دا قسمت او ما پس شوه دې چار ځای کې مدربې زخوې ما داسې چلې چې زه لکه پیسې د لادر کوم او ما تاسو چلو خیا دا والا عجیب کی وای خو چاته او نه خیا غورا پته چا نه ک چل نه ډیر څنګه هغه پردلې پیژنې پردلې هغه کارغې یادې نه نه ما هغه د کلی چې ټول چرګانې پټې او بیا د ځان د کلی مشرم جوړې ځان ها وا وا پیژنم ولې ته داسې کار وکړه چې دا هغه کور لورشه او یو سو پټاخې ځان سره یو سو بس په کور ته ورولم بس نور باقي کار کوم پټاخې وای د رښتیا او دزې په والي نه کوم وای خو ګوره دا پټاخو چل دی راته خو خلاورې کنه پیسې کې طاقت ډیر زیات دی الله دې خیر دې خاوند کا هرشیا خبره وره ها ها ترور اوه لغې په کور کې دلته رښتم ګورم اوه ویم صبر وکړه اول خو چې دا کو خان نه بدل واخلم کنه بیا برش کې ته لاړه شي کنه نریشته رښتې ته وای یعنی زه رښتې لورزم او که رښتې رانه کا کنه بیا یو سو پټاخې نور یې مرکر ورولا نو زه ورته کو خان په ګوته بس هم داسې خدا خو زه هم دا پیسې راکې نه لاس کې دې بد ښکارې سس تره نه دا پیسې غواړي زم یو 500 روپۍ را له نور راکا الله دې خیر دې خاون کا لاړن درنه او زه خور زم دې مې نه زینو با کو کیا ګورم ورا سره بچو کیا نرشته چې دې ګلکل لوا دو کو کنه نو پخپل به نه ها های ها های و ما سم دم سړیم سم دم خو چې تا سره می واده وکو نو په غضب باندې واوړې دم و د خدای نیک بخت لا ما شوم دې لا عمر صد چې ته ولا واده کې زه ولا په خپل رښتا و يم نو نه ته چې چې د پاره وزه وزه پاسا وزه په دې کلی کې ولا وکو راځه وای بیا تاسو دوه پاسه جن دې و دا خو ګور کا پاسه جنې رالا و جنې چرتا ویچ نخکاری جی آها وسی خوان وکه ده خیر از را بلار نخو می ده خیر در بربنسته چرگوٹی جور شو و ده که مسکران راگو چی چه که دادا ونو تا تا پتا نشتا نیچی دا سوک رالا دا لیلا دا مجلول رالا دا سوک دادا دا سوائی مون غاڼو په لوګي فیصله کړی دا بس دا فیصله به کړی د خیره سره کنه دا فیصله به کړی چې د دوړو جنازه به د خیره په یو ځای وځي وای ابو خانا جنازه دی الله زموږ دښمنانو وستې کی زموږ به ولې جنازه وځي مون غاڼو په دواز ته فیصله کړی دا داسې وې دا کوم خبره کې ابور کا پاسر ترو لګي ورځي پس پر میرا نه مور یم او د دې بو با خوخ یم بلار دا ز ساور ما ز ما خو وګونه بنګيږي دا چی شي کوي ونه وګونه به دې بنګيږي نه تاسو دوړ لړو خو مال وادو نکړو خو ما ځان نه پخ بل رښتا او کتا اوه د نیکانه بعد ما ټول جداد
ستی جنه پسی نیکم او پلارا پلارا دا کرکت بال باندی پا تندی ولگی دا تا چی شکه دا عمر ستا دا واده دا کولو ده وم دا عمر خوزا ما دا واده ده که تو او زیبو دا ما خدمت کوه کنا نو دا جیداد پلا لچکی کوه خوه جیدادم را نو نری دو او وزا بازه بازه دا تویم پلارا وزا و تبا ما سشایی ما زبا خبل استاکور فریدم جنه رازا رازا چی دو جورا کو جنگر پزنگل کی رازا ویم جورا کی پزنگل کی جنگر که مولان پاس برو پا گیدلانو مخانه لیکی تا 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 دوی دوا دا فکر ده راچه مشرزان و شرم ولو دیخو مونگ پا شرمونو و شرم